زمون موضوع دا چې د فرض مون نفس اوچت आवाज سره ذکر کول دا جایز دي. په دې سلسله کې ډېر روایت دي. اول نمبر حواله پدې باندې چې د فرض مون نفس اوچت आवाज باندې ذکر کول دا جایز او دا د حضور مبارک طور او طریقه وا چې حضور مبارک بکله د فرض مون فارغ شو نو پوچت आवाज باندې به سکول ذکر به کولو. مشکات شریف کی پہلا نمبر جلد کی کتاب الصلاۃ کی مستقل باب لگی دل باب الذکر بعد الصلاۃ. زمامہ خطا مولا علی قاری د مشکات شریف شرح مرقات دا دی کی پنځم نمبر روایت را نقل کړی دی د حضرت عبد الله ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما. عن عبد الله ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ قال مبارک فرمائی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا سلم من صلاته. مبارک فرمائی چې رسول الله مبارک بکلا د مزنا سلام وګرځولو بصوته الاعلى اوچت आवाज باندې به س فرمایل سبه ویل لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد. حضور مبارک به پوچت आवाज باندې سویل دا کلمات او دا ذکر به کولو. او دا غرنګا مشکات شریف کی باب ذکر بعد الصلاۃ فصل اول کی پہلا نمبر روایت دا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے روایت تے مبارک فرمائی قال كنت عارف انقضاء صلاة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالتکبیر. مونږ نن پدې باندې حواله جات پیش کوو چې د فرض مون نفس اوچت आवाज باندې ذکر کول دا د حضور مبارک طور او طریقه ده. پدې باندې دویم نمبر حواله دا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما مبارک فرمائی رضوانہ وقال كنت عارف انقضاء صلاة رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بالتکبیر. مونږ بچ کله کور کیو جمع بوشو مونږ ته بسنګ پته لګیدا چې جمع وشو که جمع ولاړه ده. وی كنت عارف مونږ به پیجندل انقضاء صلاة رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بالتکبیر. حضور مبارک بچ د مول نه فارغ شو نو بیا به تکبیر ویلو بیا به ذکر کولو نو دا غ ذکر نه به مونږ ته دا اندازو لګیدا چې جمع ران وشو. او د دین لاندې مرقات لیکلی اذا فرع من الصلاة یقول الله اکبر. حضور مبارک بچ د مول نه فارغ شو نو سبه فرمایل الله اکبر بیا به دا ذکر کولو. افضل الذکر کم یو دی لا اله الا الله. حدیث کی راضی قال كنت عارف عارفو د صيغه د منصف استاد عارفو صيغه د واحد متکلم د فعل مضارع او كنت د صيغه دا صيغه د واحد متکلم د خود ماضی صيغه ده. کان یکون چې کلا په فعل مضارع باندې داخل شي ماضی استمراری ګرځي نو فائدہ د سور کوي د استمرار او د دوام ور کوي. نو د دې د عربي د دې ګرامر او د دې قانون او قاعدین د حدیث مبارک دا معنی شوا چې قال كنت عارف قال كنت عارف عارفو د فعل مضارع صيغه ده او كنت به داخل شوا نو ماضی استمراری شوا نو معنی څه شوا همیشه به چې حضور مبارک د مول نه فارغ شو نو څه به کول تکبیر به کولو په بلند आवाज باندې به د الله جل جلاله ذکر کولو. او حضور مبارک فرمای افضل الذکر لا اله. نو ذکر بالجهر د مول نفس په بلند आवाज باندې ذکر کول دا یو مستحب او یو مستحسن عمل دی. او په دې باندې د مشکات شریف اول نمبر جل باب ذکر بعد الصلاۃ فصل اول نمبر روایت مونږ ذکر کو لاندې مد مولا علی قاری قول پیش کو. پنځم نمبر روایت د عبد الله ابن زبیر سے مونږه چې حضور مبارک به د مون نه فارغ شو نو په بلند आवाज باندې به تکبیر او ذکر کولو. او بیا مو په د حافظ ابن حجر اسقلانی سے قول ذکر کو چې دا دلیل دی په جواز د ذکر بالجهر د مون نفس باندې. او یو قول مو په دا علامہ بدر الدین عینی علیہ رحمت پیش کو
چې بعضو سلفو د دې روایت نه استدلال کړی دی په استحباب د رفع الصوت بذکر او بالتکبیر باندې او د منځ نه پس ذکر په بلند आवाज باندې د دې روایت نه څه کړی استدلال کړی نو دا هغه حواله وی کمی چې د منځ نه پس بلند आवाज باندې ذکر باندې وی خو دا مسلم دې سره یاد ساتل پکار دي د منځ نه پس په بلند आवाज باندې ذکر کول مستحب او جایز عمل دی خدا سم بلند आवाज کې ذکر نه دی پکار چې د منځ کون کې په منځ کې خلل واقع شي یعنی نه ډېر په مزه او نه ډېر زیات په تیز आवाज باندې ذکر پکار دی بلکې دا سي ذکر پکار دی چې د جهر اطلاق پیوشي درمیانه आवाज سره په یو आवाज باندې ذکر پکار دی رب ذوالجلال دی مونږ او تاسو ته د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په یو ادا باندې پوره د عمل کولو توفیق را نصیب کړي